بسم الله الرحمن الرحيم. باب تحريض النبي صلى الله عليه وسلم وفد عبد القيس على ان يحفظ الايمان والعلم ويخبروا من وراءهم. وقال مالك بن الحويرث قال النبي صلى الله عليه وسلم ارجعوا الى اهليكم فعلموا. تندشتم باب میں باب 25 حدیث نمبر 87 ہو رہا ہے. علم سرے تعلق دے تحریب حیر دعاد قرآن کی تاثویل یا ایوہ النبی حرد المؤمنین علی القتال. تحریز منے تیزی اور گول حیر دال قرآن کشتا کنا حرد ہمشتا قرآن کے اور حیر دواد ہمشتا رہے فاتو علا حردہم قادرین حرد آغازے چانتا کہ خلق پتلوار بائیت لل گئی ہے تو حرد پٹی تا حرد پدے وجہ گئی کہ خلق کلتا کہ پتے زیبان دیجی ہر وقت پدے وجہ چلتے ایسا محنت قلی دا ایسا مرری دل گواری ایسا مرہ روزی کن روزی اور جکم سمرات را باہر شوی دی اس کو کہ پٹے گا نہ پٹے دا. دوارا الفاظ حیر دال اور حیر دعات قرآن کے استعمال لی تحریز مجھے کہ مام وائیو تحریز النبی ترغیب ورکول تیزی ورکول لپیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. چالا وفد عبد القیس دا عبد القیس وفد دا ذکر دے عبد القیس تاسو کتاب الایمان کے ہم کلے وقت دا عبد القیس راغلو تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دے ایمانیات بارے کی تپوس کرو اور دے ویلو چی مونگا میاشتو دا حرمت نہ بغیر پنور میاشتو کے تاصلہ نشورات لے اور درخواست اکلو چی مونگلے او فصل یعنی مختصر غند جملے مونگتا ہو آیا چی پارے بانے مونگ دا خپلے آقی دے بنا کی دو دا ماغا حدیث دے. لیکن امام بخاری رحمہ اللہ طریقہ دارا چی دے او حدیث بار بار لوڑی دیر پارا چ طالب علم پدے پوشی چدا حدیث نہ دا مسئلے استنباط سنگ کی نمخ کے تے ایمانیات ثابت ہول اور اس تخبل دا دعوی ثابت ہے چہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا علم پخورول بانے ترغیب ورکڑ رہے. علم پٹول نہیں بگار بلکہ علم خورول بگار دے. دا تعریفو نہ خلق دیر گئی اور وہی ہم خلقتا چہ دا علم حیثیت چکم دے آگا دا عطروں دے آتر پخپل خوری یعنی او سڑی خوشبو لگو لیدا نستا پخیال آگا خوشبو آگا بندو لی جیوس نشی بندو لی بلکہ دا بخوری یا از خود دلے صرف لگو لی بگار دی. علم دا پارا اسباب دا خوری دلو اللہ پیدا گئی دا جدا رہے چھے انسانان دا غی اسبابو نا فیدا نا ہر سڑی ہوئی چھے رما دا پریس ملاوی گی نظر کتاب چاپ کو تو دین خو زبانی را نقل شوئے دے صحیح ہو کہ وہ دین دیر کم را گل دے. مقصد درے خبر ہو دارے چاہ تا سمرا موقع ملاوی گی دے دین دے بیان ہو لو نا دے بیان کی قبل فرض جماعت کے نہیں نو کم سے کم یو بیٹک تے لڑشی بیٹک نہیں نو پل کور کو بھئی کن اس ہو کے خبر نہ ہوئی نو کم سے کم خزی تاو بچو تا خکو لیشی. تحریز مطلب دارے چاہ انسان دے دے علم خبرے خندی گئی نہ رزان دا غیر اشاعت کوشش دے گئی دا قرآن دا خپل توفیق مطابق. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترغیب وفد دا عبد القیس دا ترغیب بسور کرو پدے بانے چھ این یحفظ الایمان دا ایمان حفاظت دے گئی نا ایمان والا خبر تاسو مخکی ویل دا دارنگے والعلم او دا علم حفاظت دے ہم دیرے میں حفاظت اب سبا نکی گی اخوی اودائی چھ تکرار با نکی گی اذا تکرر تقرر فی القلب کلے چھ اوچڑے دا خبر تکرار کئی دا ازلکی قرار مونی گیا تا سو دا غوالے چھ علم دے ماسا رپا دیشی دا غی گردان کوئے گردان پدیم کی گی چھ سڑے خپل مرگری سر ہوئے اور پدیم کی گی چھ کور تلڑ شی اور بیا غی اوزل پدیم کی گی چاہ اخپلا
دکړی شوی خبره بل ته وکړي. دا د ګردان مختلف قسمونه دي. د علم خبره د هغې د حفاظت یو دغه طریقه ده. دویمه دا ده چې قید العلم بالکتاب. ابو داود کې یو روایت دی چې تاسو د علم حفاظت وکړئ په کتابت باندې، یعنې هغه ولیکئ. ځکه د انسان د سترګو، د انسان د لاسو او دارنګه د انسان د حافظې سپتن لګي. په دې وجه کوم شی چې دی بطور علم د ته معلومی نه باید چې هغه ولیکي. بیا کرستو الله ساسباب پیدا کوي د چپایې نو بشي، او که نه پیدا کوي نو بس نه دی پیدا. پخوا پرسونه خو نه وو چې سیوتی علم موږ ته رارسېدلی دی، دا څنګه ورسېد؟ خو یو به د بل نه کاپي واغسته نقل به کوو، بل به د بل نه کاپي کوو، بل به د بل نه کاپي کوو، په ګوتو باندې به کاپي کوو. او په دې طریقه باندې با خبره د دنیا د یو ګوټ نه بل ګوټ ته ورسېده. اوس وسایل ډېر دي کنه، خلک فیس بک باندې لیکل کوي، ټویټر باندې کوي لیکل، یعنې اوس د رسل رسایل ذریعې ډېرې زیات دي. لیکن مصیبت دا شوی دی چې اهل علم نشته. که څوک علما دي نه هغوی سره دغه څیز استعمال چل نه ورځي. لکه یو خو دغه شجره ممنوعه ګڼي کنه. نو نن دې وخت کې ښه موقع ده چې سړی د دین بیانات پلو کړي. دې نه سعودیان ښه پیدا اخلي، قائم قادری ته هم ښه پیدا اخیستی ده. د هغه هره فتوا په نیټ باندې موجود ده. که هغه حق ده او که باطل ده، پکار دا وي چې اهل حکم دغه شان ته یو فورم جوړ کړي. د پنجابیان پنجاب حیاتیان یو فورم جوړ کړی، دا وي اهل حق فورم. نو پای کوم باندې مسله ده چې څوک د پیغمبر د وفات قائل میرا مسلمان نه دی، د دین محور ده غره چې ګلو کې دا اهل حق فورم نه پای کې بدا به خبره، او پای کې بدا خبره چې موږ د چاچا خلاف کار کوو، نه پای کې ویل کړي چې اهل حدیث، او پای کې ویل کړي چې موجودیت دې دا فتنه ښکاري. ځان دا فتنه نه ښکاري چې موږ په خپله فتنه یو. دا اهل حق نه دي، اهل باطل دي. پکار رائے چې تاسو د دې مطابق موجوده زمانه مطابق د کتابونو د خو مسلو د اشاعت انتظام وکړي. دا ذمہ داری ده. هغې لپاره مخکې موږ یو شی کړو، او بعضې ملګري اوس بیا هغې طرف ته ترغیب مال راغی چې ته خبره وکړه. خبره به زه ستاسو مخکې کېږم په درس نه وروسته، اوس نه درس وشي که غیر نو خبره به وکړو. هغې مطابق تاسو کار کوئ، که ستاسو خپل فنډ وي نو ستاسو کتابونه به نه پاتې کېږي. دا به چاپ کی او ګټم کوي اوس. اجي دا وخت چې موږ به کتاب په خلکو په زور خرڅو، اوس یې خلک موږ نه غواړي، موږ سره یې نه کتاب. دې باندې سوچ کوو، او یو کس دو ذمہ داری دا لګو چې هغې دا مختلف اعتماد ته رسول شروع کړي. مثلا څه مثلا، یعنی فکر به عام کی، او هغه الله انسان له چې کوم اجر ورکړي دنیا او آخرت کې، هغه دواړه روان. نن سبا زمون سرا دوا میڈیا گانے دی، یو پرنٹڈ میڈیا دا اب اللہ آن پرنٹڈ پرنٹڈ میڈیا بانے مگل زور روڑ کول پکار، یعنی کتاب چاپ کول پکار دی. اکثر و بیشتر کتابو نو مانے پا خواج زمون کم بنیادی خرچہ براتلا وہ ساگا نرازی اگر کم پوزیں پخپل اگو دائیں گے پرنٹم پخپل آخلو بٹر پیپر باندے سر اگر پریس خرچہ پا مگمان نرازی اوڑے رہ لگئی ہے. پدې سوچ کو ان شاء الله فارغ شو، سوچ پہ گو کہ یہ قرآن مجید تقریبا دریش پاری مونږ په دغه طریقه چاپ کړی دی. په دغه ډېر سره کنه نو سره هغه ډېر سره دغه اخلاص موجود دی. کو دا تاجر تجارت نه وته دی، زمونږ نه تاجر خو سره چاپ کړی په پیسو نه پاره چاپ کړی. په کدا مونږ داسې وکړو چې څومره خرچه کیږو هغه مره مونږ ګټو. سیوانا ویوکار سمی صرف یو ځل به موږ له خرچه پکاري. بعضې خلک دي دا کول شي یوازې کول شي، دا پانه کوي که نه ستا خوا کې جناده دي یوازې کول شي. وایي درګه مې دي سره شوی نه دي، دا مسلمان هم نه ګڼي. هغه سره یوسف پورې هم کمپوز هم کوو نه قرآن مجید نظر نوزی اب آگا شان نہیں سنگے چھو مکی چاپ شو تو بچے خیر چاپ پدی ہوں دا مفسد خودی بار کے امور ہوں.
ندی تحریک میں حق والا بابا سے راغلی دا کتاب ہے وقت ہو سے بولی ور بیک ان شاء اللہ خدا حفاظت دا علم پکار دے بلا چے و یخبرو ما وراءهم او کم چے رست دی نا خبر وے نن خلق سے بحثو نگی دا تقلید دے دا اطاعت دے دا فلان دے دا ڈنگ دے دی آیت حدیثوں بارے کے سکار خبر چدا صحابہ کرام کملل شیدا دو وقت عبدالقیس او دی خپل اهل عیال ته خبرو کی پیغمبر دا سے ویلو نغی وی خبر اتباع وکی کہ منگه لا تقلید و دادے میں تقلید دا باس تل رہے گی نا سب فضل باس آگا تقلید شرک بھی چاہے آگا دا نس کو مقابلے کی اور جی کلا نس نشتا ہے نبیات تقلید کے شرحان قواہت نشتا دمرا چاہے علمی بحث تدا چاہے آیا دا یو کس تقلید منگو کو گدا گنو کو نشو دبا پنی دا باس ہم درست نہ دینا زانو بات ہے جنجٹنا بس دلیل بسے دا ندور و مات دلیل حیر خدا چا سر دلیل لے وز اگے پسے دے یہ تو بے اطاعت ہوئی دین و دام مالی مشی جدا و خبر واحد ہی کہ خبر واحد بنائی احناف چکل خبر واحد اور حجت نہ گنی دے حدیثوں میں سر بس کو ادا کر مثل طرح سے اور نہ ہو کچھ اور نہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل وقت کے ویلو چے خبرائے برستانے خلق دا دا علم دا حفاظتی او ذریعہ دا تبلیغیان دے باپ کنیر تیز دیگن اگی چی کلے والاقی تلرش بیا مرکز تلرش نئی کارگزاری بایا نئی نا کارگزارے کی مشران کو ہی چی منگا کم محنت کر دے دا آگے سے نتیجہ رو بات او دا آئے اندل آئے حامل سب اگار دے فیدی دا جدا جستا سو ملک کے فیدہ نہیں چاہتا کہ صرف یہ کسے جوڑ شو نا تاکہ وہ فضلل شی وسا خبرو کی خلق واہ واہ کی یا شاباس شاباس کی نو مشرانو کی ماغا پوئے اس نشت دے چرا مونگ لسا پکار دی اقدامات چدا خپل فکر عام مالک بن حویرس رضی اللہ عنہ فرمائل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مونگ تویلو چی ارجعو الہ اہلیکم پل اہل عیال تو واپس لرشے فعلموہم ناغیل سور گئے علم دا دین ورد ہو خیر دا دین کوئی دانا دا زبری چی مونگ دا کتاب راوال یو دا دین یو دا سے کوئی دا چی اگر دا ہر مسلمان دا پارا زبری دا اگر دا پارا کتاب نہیں پکار او بس سار کے یا ما دیگر یا ما خام یا ما سوتن یا لس منٹ تو تیم ورگا او دا دست دا بنیادی مسئلوں نا شروع کہ دست کے دمرا فرض دیو دا سے کی گئی یا رد بروزی در روزی پا دست تیرے گا دا یہاں تدریجن بزی دا زکاة و طلاق مسئلوں کو رہے گا بعد خلق دیر خور رائے اور کی ما یو لسارا کے لستلو چی عالم و ناغبا چی اقامت بسنگوش و سفون بنے غیدل دہلی جامع مسجد کی ناو دے اقامت نرست تو یو منٹ پورے یو مسئلہ کو لکھ یو منٹ کے بے یو مسئلہ کو لکھ اے بسے بے تقدیر تحریم ہوئے تکڑا شاگردان یو شاگرد اگر جمع کرو اگر دے بے ایک منٹ کا مدرس ہاں دا خبر ما مصطفی صاحب ته کړو دا زنډ مصطفی صاحب نه خیر آباد کې وخت نه آباد دا مونږ شروع کړی بیا ما شروع کړ خیر آباد کې چې ماسپخین مونږ کو نه یو من په ما یو مسله کوله مونږ سره دا غلې خاصه ته مونږ هر څه لپاره تکړه وی لیکن د دین د بیان د لپاره مونږ موقع د ځان نه لري کو لري کول نه دی بګار بس چې موقع جوړیږي بس خبره کول بګار یا هي بیگان او داس کې څو فرض دي بل ته اور دیر بتا سے معلوم ہی تھا چاہتا ویدا درس نظامی فاضل لے میں اس کے بعد پاگل لیے اس میں نہیں بچتا یعنی سرٹیفیکیٹ بھی ہے غصہ لیکن سنا مواقف نہیں ہے تو دا علم چکم دے دا ہم کو پکار دی چکل اخپل اہل و عیال تلرشے نلرشے اغیتا علموہم علم اغیل ورکے دین علم حدثنا محمد بن بشار بشار بشارت نا افعال التفضیل سی غلط قال حدثنا غندر غندر ناسی شیر ہے نم در سلی اغوی حدثنا شعبہ عن ابی جمرہ قال کنتو اترجمو
بین ابن عباس و بین الناس. ابو جمرہ وی ما ترجمانی کولا د ابن عباس او د خلق په منځ کې دا خلق دی یا خدا سے خلق دے چی عبداللہ ابن عباس دا غی پا جبا نپوی جو غی دے ابن عباس پا جبا نپوی او یا دا دمو کالمات تی دا خوارج جس دی فقال ان وفد عبدالقیس اتو النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال من الوفد او من القوم ما ترجمانی کولا مطلب دارے چی دا ابو جمرہ چی گم دے دے پار بیم پوی جو دا قوم پا جبا باندے نکہ ترجمانی گئی اس دا بدی بدقسمتی دا چی زمون خلقو کمال دے کے گنل رے چی خواہ مخواب آئے خلقو تم انگریزی ہوئی چی غید انگریزی لفظ نہیں ملی دا بمل کے اکثریت لان پڑو دے وکنہ دا پوئے خلقو لان پڑو حکم چی پوئے دینے کے پا انگریزی دیر پوئی گنا نا پوئے بگڑن نا پوئے دیر صدر سے ابتدا چاہ اختیار ہو گئی جی تو پا انگریزی کے قوم تا خطاب گیا یا وزیر اعظم تلا چا وی ته پانګ دے کہ قوم ته خطاب کو دې ته دی وی دی ګیلټی محسوس ہے نا انسان کمزور ہے نا او کن اگی ته یو بلدا چې شوکې دا چې ګورې موږ ستاسو خلاف سنې شو ویل نو اگی یو ری بس پد میچ ورنا و چینیان هغه دا سو بار بار ویلی چې چینیان تر اوسه پورې ته وګوره زموږ دا جلل شیدی انګریزی وای او اگی خپل جواب دئی خواہ کے بھی اگلا رہی پنڈے اخکاری اور دی خواہ کے بلا رہی پنڈے اخکاری ناگا دا گئے پلی چینے نا چکم دے ناگا انگریزی جو رہی اور دی اگا چکم دے ناگا دا انگریزی ناگی تے چینی جو رہی اچھا چینی آن تے ناگا اور چین گنگے نا دے جب اٹول دا اللہ نعمتو نا دے انگریزی دا اللہ نعمت دے لیکن اگیل دمرہ ترجیح ورکول جی تو پختنوں سر ہم خبر ہے کہ وہ پائے کہ میں انگریزی میں نسل ضرورت پل جب آخری دیا پارا خطری کبھی آدھا بھائی اب وہ جو وائیوا پا وائیوا کی یہ خبر ہوش والا تپوس منگ دا کر جو زمونگا علماء والی کمزور دی دی حق خبر والی نہیں شکر تو سمرا خلق چراغا لو دار چاہ پوائنٹ آفیو زان لو یہ ڈاکٹر پکے وہ ڈاکٹر صاحب نہ ہو گئے چی جی زمگا علماء چونکہ مالدار نہیں پدے وجہ حدیث خبر نہ ہونی مائی زمان پا خیال اللہ خبر بدا سے نہیں خبر بدا مالدار ہے نہیں خبر بدا لائق تیا و دنہ لائق تیا ہی زمگا علماء پکم خبر بانے پوئی گی دیا پکم الفاظوں کے مخکلوان دیتے داغے تعبیر ترکم احدہ پوری ٹک دی او کدی چا سر اختلاف ہی ناغا اختلاف دی برداشت دی بیا کنے برداشت دی زمان یو مرگر و اگر دے پتائید کیا خبر ہو کہ جستا خبر اٹھی دی میں سنگا ناغوی چپو ترکو کی یو جماعت و پاگ جماعت کی داغی دا امام پوست خالی شو داغی دا پارا جکم شرائطو پا امام کی داغی دا پارا زوری دا و چاہل دا انگریزی ہم بردی او غلی لاتینی جب ہم بردی اور غیر فلان کی فلان کی چیز نو بات ہے ہمارے تھے کہ دیکھ پل مل کیوں آیا چمنگ باہر اصل لی ماں متی ورکو چاہ کمپیوٹر نم بات ہے اور کمپوزنگ کم کو لیش اگر بتا تو پتہ لگے گی جسوں رہی مامان جی کم دے اب یہ طرف تراشی لکھل نشی بولے پل نم نشی لکھل لکھل مانا یعنی آن خلق چاہ غیتر قرآن منع حکم دے چیکرا ورب گلوی ورب کل کرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم خدای دا قلم پہ استعمال نہ کوئی اصل خبر ادا ہے جو منگا علماء نالائق ہے غریبی نہ دا زمانگ نسو غریبانان نشتا خبر ادا نا خبر ادا چیو سڑے لائق سمر دے پخپل فن مانے سمر پوئی گی اور دے تعدیر پکم الفاظ دے گئی دخپل مصر او کدے سر سوک اختلاف کی نو آیا دے اختلاف برداشت کولی شی او کنشی برداشت کولی اب او سکسان را لن ستا مرگیر را گلی جی مسلمین را گلی دے مگل را گلی خلاف سے کتابو نا پکا دے مار دے منسا رائی کتابو نا نہیں
مر جا فتنا رپری گیا تا اسلے چگڑے دی وچ نہ زم خوال راغلی نو مے گورا چل دا سی تے تا زان پدی مختلف پاٹو کی تقسیم کلا خبر ہو صحیح نہ سو کہ حنا بھی سو شوافے ہے او پائے کے ترتے حد پورے دی بالکل لاگے نہ بار بن سے شے منے نہ بس حقیقت دی نو گئی تا اس تا کافر نہیں نسوار دو مسلمان کر دو یعنی پزے دے چ مونگ داری جواب کنا اول پلزان تک مطلب پگار زمونگا پا پاٹ بانے سے غلطی شتا کنشتا زمون پا پاٹ ہم دا غلطی تھی کہ اسڑے حنفی نا آغتا آلی دیس کافر کاریو اسڑے آلی دیس نا آتا حنفی کافر کاریو جدوار دا کافر ہوئی نقا بھئی تو دین آغی فیضا آخری خدا ہے جتاسو دا اللہ دین دا بلو گئے اور دا ستاو جی کم پوائنٹ آف ویو دے دا سڑے ساتھی دا جن ساتھی زمون دا مشترے دا لیکن مونگ جان مانے اگر نم لگ دو جی مونگ فلان کی دا نم مگ دے جان مانے سخت طریقہ ہونا کس فائدہ پدے موضوع بانے دی زبیر لیزئی صاحب اللہ دے بخل دیر گستاخ قلم ہے وہ پدے موضوع آخری کل کل ہوئی دا زبیر لیزئی پجب اکے اور دا عمران خان پجب اکے سفر اگر نشت یہ دعاو جب ہے وشان دے سنگا جی عمران خان چاہتا صاحب نہیں ہوئے لے تو زبیر لیزئی صاحب اللہ دے بخل فاغم جاتا صاحب نہیں ہوئے لے دا پکار رائی چاہتا دے رسول ادعا نہ کئی گیا پیغمبر ایک ہم دے دا رسول ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق کم دے دا رسول ہو اگر دا آغی درد دے عمل کسی کلی دی لا تصریف علیکم ولیہ میں نے دے لی نہ نہیں ویل پکار جی خلق دے دیتا رسول تو غلطی شو پنجتر شیخ بارہ کے خلق داری خلق دے دیتا رسول ہے منگا وہی رسول ہے خلق لیکن دے حق پرست نہ منگا دا توقع ساتھ دا کہ مجھے نہیں کرد کہ دا توقع بسادو کم جی رسول اللہ کرد دا دخپل لد تپارا خید آجی سوڑے دا اللہ کہ تفل تسلی ہوئی لیکن شرعان خدا شیٹنگ نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تثریب علیکم اليوم و کدا ممکن نئے نو قرآن باغتا اسوہ حسنا نوے کہ دیکھ اطاعت لا ممکن نوے نو قرآن بدا نوے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنا نوار کیف تاسو کو گورے جماعت المسلمین بارکے نار زبیر رضی سے لکل لی فدارا چرا خلو آگا شان سخت را کم جب پنج بریانو کی دا خان باچا سخت را یا پس یاسیانو کی دا عمران دے چلے چاہتا سیب ہوئی ہونا مشر پہ جی نہ کشر پہ جی دا مالک بن خویرس فرمائی مالک بن خویرس نہ ہوئی دا ابو جمروی چما ترجمانی کو اولاد ابن عباس اور خلق پمینس کی میرے ویل چ عبد القیس کلا پیغمبر لرارل نا تپوس کو من الوقت او من القوم دا او شک چ گم نے درا دین ہے پیغمبر نہ ہے لیکن دا احتیاط تھی تیرا دا سے ویلو یہ دا سے ویلو ادا پدی وجہ وئی چ من قال علی ما لم اقل لا میرا نش مالم من قال علی ما لم اقل فلیتبوا مقعده من النار پری وجہ دی حفاظت کی چھ مات پوری یاد میری ہو مفہوم دغرے یہ دا سے ویلو یہ دا سے تپو سے کلو چھ منل وقت وقت سو یا را قوم سو پہ لو سور لی جتا دے میل مراشی تاول تپو سے بھائی سو کے صدر آگلے مجھے تپو سے دکور نہ تو سوال جا بکے ممکہ سوال جا بکے لار دشمندار تسے جتا پو سے یہ دن نواقف نہیں اخلاق ہم نے پیدی نہیں یعنی انسان مرتبے تے قتل والی دا غی مرتبے مطابق یا راہو تلی دا کورنا یا نراہو تلی یا غلی دا کورنا سرالی گلی دا پراک کاک پتور یا نرالی گلی محلت ورکا اولی ملاقات امکان شتایا نشت پختانا بسو گئی استاپلار دشمندار دے سجدہ پوز کر نانے بی دین اخل کو خبری کہ دا حدیث ویلے ونا پوشے ہوئے جسا مطلب ہے کل براشی ہو سڑے تا خراب خبریوں کی بیادہ تبھی تازو نہ پہنے توڑتا ہے نا ابھی وہ تمام نہ پہنے لیکن جے پہنے دے نہ ہوئے لے پہو لا دیر چی خلقی دا سا
من الوقت او من القوم او دا دلیل شده دی چه رسول الله عالم الغیب نده چه عالم الغیب وی من الوقت یا من القوم دی ولی ضرورت نو فقالو ربیعہ ناغیوی المنبنو ربیعیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مرحبا بالقوم و بالوقت دلتا کہ بیادا اختلاف چکم دے دا دا راوی نو دے او دے کے دام خی دادا چه تب پا خیرالے جا دوے لش خوش آمدید خوش آمدید خیر را لے خیر را لے اسلام کے دا خیر را لے ویلو نا سمنع نشتا دے اللہ دے و بخویل نا سمنع نشتا صرف دم رائے چی مونگ لا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا سنت را کرد ہے غدا چی مونگ دا پارا بنیادی سی سلام سلام دیو کنے کہتا بیا موسٹ ویلکم ہوئے جاتا یا پا خیر را لے ورد ہے یا ستلی مشی خوار مشی کے نا ہوگا خدا ستلی مشی پا خیر را لے وغیرہ پا دا سلام قائم مقام سلام کا غیر درست بھی ادا ہوگا غیر خزایا ولا ندامہ استلی مشے خوار مشے خوار مشے استلی مشے خزیان دی نہیں ادائیں گے ندامت دی نہیں استلی مشی خوار مشے قالو انا ناتی کا من شقت بعیدہ اگیخ پلے پی جنگلو گا مگنے ڈیر لئے نراغلی ہو ڈیر لے نے اسلے راشی دے مسلے تے پوسو کی ان کو ارتائی پتہ نہیں تھا نہ خپجی ڈیر لے نرا گلے دا مطلب دا ایتھے گزر تے ڈیر لے ہوئے ماں دے ڈیر لگ زور ور کم کا نہ شاید تے ماں تے درو ہوئی نہ درو بچا دا نو آیا تے مسلے نے واقف کارا ور تو ہے کہ ماں مالک لخلق را گلے بدرے قسم روایت تھی پیو کے دائی چھ دا او یو مسلو بزو کے دا وہ سو مسلو تا پوسے دیو اپا گئے تو دریو جواب ورکا نوری ورنک وفد ورطیل مونگ یمن نراغلی ورطیل یمن تلرشی او خلق تو ہوائے چل مالک نمونگ سل تا پوسنا وکرل اجاہل ہو دیو جواب ورنک مطلب دائی چھ دا اللہ پا دین کی ازدان لبا خوالی والی ورنک جوشی ماہ تا پا دینی کھولی ورنک دا چاہ دا موائے دا دیر لرے نراغلی مو دا تا پوس میں دے چنور دیو سر لبس نور دین دے دلتا کہ دغه مثلا راغی خپل خبر ادا کی چې موږ دلری نه راغلی یو بیا بیا رات لیم نشو او هر وخت نشو راتلی په دې وجه موږ ته یو جامع خبر هوګه اوس چې موږ کال پس راځو بیا چې کال پورې موږ پای گزاره کولی شو وبیننا وبینک هذا الحی من کفار مضر دغه هذا الحی نه اوس دغه ماهود ذهنی نه واقف شوی دا حی د کفار ده حاضر ناظر بھائی بریلیان چیو گئی چی ماں تقول فی حاضر رجل وی جی حاضر رجل راغل رہے دینا مطلب ہے جی پیغمبر حاضر ناظر میرے لئے ایسا خیال نہیں دیتا ماہود ذہنی ہوئی یہ شے مشہور ہی بس اگر ان سبا مشہور دے لانگ مارٹن سبا لگیا رہا لے چرتا پر رسید لی پتن لگی حضور ایک آرہا ہے سوچ کم دیر وہ جمعی موز ترس گیا نور فاسم ایک قربان کلے ہوئی جمعی مجھ سر ہو سکے کہنی بھائی جب مسافر ہوں اب مسافر ہو جمعی مجھ نہیں داخل دے زمانے کے سوک محدثین نکتا کینی کہ وقت کارے لے لے ہوتے تار قادی جی کم دے کراب دجال ابن دجال لے تو اگر ادو گھنٹے تقریر ہوئے دلو اما اور ادھر ہے توڑ دا ناس تم پورا حدیث نہ آجی سویلی بدا رہے ٹول لائے انکار بھی مانا نمی ولی دانے نمی واللہ ہے ویلی سخت اور اوزن کذاب دا اگر دیس تھا ویلی مات نیس آٹو نے بدان فٹ کول اگر بدان فٹ کول لارنگی دو نور و خلق تے یزیدیان وی اوزان تے حسینی وی آٹو نے خبر بولی دیم ویلیو چکے بالفرد اسلام آباد نمک دا خان واپس رالو بیا دانور مل کے ٹول شہیدان کے نہ بے کامیاب ہے واپس سینا مل کے ابھی یار اس کو جنہ زمانا مطلب نو ادو پہ درو گئے کہ ماں سر پلان کی ولاڑا اور ماں سر گپ شپ کے خبر درو کوئی دار ہے تم درو کوئی جاؤ ہاں ڈاٹو نے خبر ہے
زمونگا ستا پا مینس کی دا کلی دے دا کفار دا مدر ولا نستطیو اناتی اکی اللہ فی شہر حرام حدیث ہوں گے تفصیل مکی والے شرے دے او مونگا طاقت نلرو جتا تراشو مگر پا میاشت دا حرمت کی فمرنا بے امر نخبر بہی منورانا نمونگ تا حکم راکا دے او دا سی خبری چی مونگ پائے با نخبر کو آغا سوک چی زمونگ دوستو دے اسمرا ٹو سکتی دے رہا نا دخولو بہی الجنہ اسلام لازم نے دیجئے سرا جنت تبلو چی مونگ دا غیب بزریہ بانے جنت تلر زمونگ خلق سے ہوئی یہ رموز میں ہو کہ پتہ لے کینے چلنا با جنت تبو دیگا وہ بونو دیس تا ہو جاوڑ بونو دیس ظالمہ اللہ بانے خلق خوب گمان سا دیس سڑے کار سمرا گناہ گاری بلخواہ دا اللہ رحمت تو گو دیس چلا گئے انتہا نشتا دے صحابوں کے کمال دا ہے چی دید حضرت کمی نہ بس مسلمان دیس اور ادام انسانان دی غلطہ بدی کی گیا سے بدی کی گی لیکن دا اللہ چکم صفت دا رحم دے پائے وانے کوئی زگہ پدے خبروں کوئی گی چی ندخل بہ الجنہ دا غیر پزریہ و منگ جنت تا وقت داخل شد اگر حکم ہو کہ دسل اور خبر ہو منہ کل دسل اور اگر تے حکم ہو کہ دا اللہ با نے ایمان ایک کی آواز ہے اب یہ تپوس ہو کہ جدا سو کوئے گے چی ایمان سی پا اللہ آواز ہے اگر بے اللہ رسول دا خبت دا ناغاو فرمائل دا دے خبر شہادت چی دا اللہ دا سیوا برسو کلاہ نشت دے اور محمد دا اللہ رسول دے صلی اللہ علیہ وسلم دوے مقام الصلاة احتمام دا مانزو ایتاء زکاة اور صوم و رمضان وطوط الخمسا میں المغنم اور کہے بتا سو خمس دا مغنم نادا بنی مدن دا پیزن شو امان وقت کی ولی دا پہ ایتاء زکاة کی داخل کتا اور بل دا ضروری نہیں چی اسڑے ہوئی تا خبر سلور دے بیا تفصیلات کی پیزن مش پگم ہوئے دا دا عربے انداز دے بس خلا کوئی منگ تا دودرے خبر معلومی دے رسو بیا ہوا تا خبر ہوئی دا کا انداز دے ونہاہم عن الدبائے والحنتمے والمزفتے دا غلو خیو چی پدے کی ودی شراب جو ہو سکت دوانو او سر ٹکر سلو خیو دا نر زوری چی اس دن منگ دا معلوم شی چی دا سو شیو دا سو شیو دا سو شیو دی اس خلق صرف الفاظ ہو رہی بیجی نسو ودری سی زنی چی خلق دا غیر ترجمے نکے دا مرغی دنم ترجمہ بنگو ابابیل را ہی تو سنخے چی ابابیل بس شی درنگ یہ وہ نہ تاو لی لن دا وہ نے تا کلی کے چکم وہ نہ دا ستا با خیال آگا پا یورپ کے مارا شانتی مگتے وہ سرا نویل چکل دارا ہی تا سوا ایک درخت ایک جانور ہے ایک پرندہ ہے ایک قسم کی بوٹی ہے تدے وجہ دا چا تدے پہ جنگا نو ضرور نہیں تے اسی تیو شیو ہے نور خلق ورد بل سوچی پدے وجہ دا نمونہ دا شیاو دارنگی دا سامان قسم نمونہ دا ختم شی بعض اخکاری پا دے بانے چاہ اگر دنیا کی او شاندی لگا تو رہی اگر ٹول دنیا کی او تو رہی بس خلقی میں لگا تو رہی ڈال لے ناگر یو قسم ڈالی بس پیجی نہیں سکتا خدا کس مزدونہ دے وزاہدون پس ایمان خلے دا بس شہی دا بس شہی دا بس شہی تو باخو کدو دے خنتم ہم کدو دے اب وزافت آغا لوخ دے چاہ غیلا سور گلیش روغن ورگلش کالو خانے تالے دے اس بل فرق راو دا خٹے نہ جوڑی وہ پائے پانے روغن دا سے لگول دے چے اغین اللان دے بیا آغا خوراک مراک نہ اٹھا دے دا دا غیلو خیو پدے کے واغی شراب جوڑو پرست بیا معلوم دا حدیث نا چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دے لوخ و استعمال رست جائز کرو آغے وقت کی اور تا حرام پدے وے چے خلق دا شرابنا نوے نوے منشیو مجھے گلا کملوخ کی شراب جوڑی گی استا مخی اگر بیا زیرا زی مثال بیر آگئے نسواری جاگا نسوار پری خیخ اور تر آگا مخی بیا جوڑے پر اپنے گئے جائے آگا لکھا رکھتی گی یہ اس پکا ریز یہ سوڑے آگا سگریٹ پری خیخ اور تر آگا مخی دویا فادے فا گئے گا آگا بیا دی مصیبت بانے گرفتاری گی دادا تدریب دا پارو تا تربیت دا پارا چند دین دا شے یین شن بیاد راضی کنا تک دار آگی دے استعمال سی تو کدو آگی وچ کو تاکہ ایک گودہ بے باسلہ و پہے کے بیزان لگے بھی نہ چھو پغولی بے پائے گئے چھو لو خید آگی لگ خدا والا والکے منع صرف پدے و جبان دے وا
چې خلقو کې د دې سیز اغا مېزه شو عادت و دغه حالت ډېرې سوزونه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په ابتدا کې د قبرونو د ملاقات نه منع کړی وه که نه وکړی کنت نهیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها دا ولې ولول منع کوله خلق به د مړو نه سوالونه کول اوس هم مسلمانان د مړو نه سوال نه کوي چې جماعت نه وځي نو مقبرې دی مخې قبلې دی شاید داسې وجود کړي هسې مه کوه دا ګناه دی ته چې خامخا هلته دعا کې نه هلته لړشه ودرېږه لاس مو پر ستا تشابه راځي آئے خلق و سرا چې هغې د مړو نه سوالونه کوي البته د مړي دفن په وخت کې دعا ولېږه لاس وجدولو سره هلته قرینه موجود ده لکه تشابه نشته لکه مونږ انسان خخ کړی دی اوس او دا الله د هغه د بخنې سوال کوي هلته تشابه نشته عامو حالاتو کې تشابه ده دا احناف اوس مذهب دی چې سړی کله لړ شي د نبی صلی الله علیه وسلم قبر نه او دې دعا کوي نو کوم خوا مخ کوي قبر ته مخ کوي قبلې ته مخ کوي د امام حنیفه مذهب دا دی چې قبر به شاته پرېږدي او قبلې ته مخ کوي احناف دا مذهب دی دلته خلق دا مذهب نه معلوم بیا د الا فزورها الفاظ چې کوم دی عام دي که خاص دي نو احناف وایي دی کې ښځه نه وي داخل هغې ته به ضرورت نه وي ته تذکیر د آخرت ښځو ته د زهد فی دنیا د تذکیر د آخرت ضرورت به نه وي احنا به دا مسلک غلط دی کمزور دی مسائل اربعین کے وعدے ته اشارات کړي بلکې دې نه ما بحث کړو د محققین او احناف و مذهب دارے چې زنانا مقبرې ته تللی شي د تزهید فی دنیا د تذکیر د آخرت دومره ده چې دا هغې د وتلو د پاره کوم شرعي پابندی وي چې د هغې پابندو خیال وساتي دا به نه وي چې سهار وختي خلک جومات ته راغلي دا قبر وتلی څوک یې غوا نه کوي اکثر خلک د اختر پر ورځ هغه ټایم شي که دا غلط کار دی دا ناجایز طریقه ده باید چې د خلکو مخکې لړ شي خو دومره چې خپل محرم دی ورسره وي او هلته کې بهه نور څه نه کوي چې هلته ناسته ده اوس پیشو غوټان هغه ولیو دمونه دی بلکې تذکیر د دنیا تذکیر د آخرت او تذہیر د دنیا دی داسې ګڼ سوزونه شته دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تدریبا د هغې نه منع کوي او بیا آخر کې هغه جائز کی د نسخ خط د یو څیز حکم منسوخ کولو کې فائدې دغی شعبه وی ربما قال النقیب و ربما قال المقیر من کر دے روایت سو بوجھے من روانی شروع کرو ٹھیک ہے روانے رہا پھسی داغا دا اجتہاد مبنا سے شوا داغا دا اجتہاد مبنا دا شوا چ زنانا بے پردگی کی پدے و زمان نے منا شو سوال لائے جس سے سکول تزی کالج تزی یونیورسٹی تزی اسپتال تزی بازار کے مدر نال تو بھائی سوکھ سنوائی اب جماعت ترا دی نام ہم نے روزے درس کے ماویلی دے تلک توجہ بگاڑ دو اس چیئے خدا کا زین نم بند گیا یعنی یو پالیسی کے پلک دا غلط را چی خدا غارے تو بیگ واج ہے اتنا یارو گوڑے اٹو درس بازار کی گر دی ایو نا دونا اٹو لے غم خارے تا سلے بسو نا کیوں گورے غم خارے سوکھی سلی کی خدا گئے ستاسو هلته خولې نه مالو چې راځي سدشی ویلې نو جماعت ته په راتلو کې څه پابندي کړې علت خو تاسو ختم کړی دی که تاسو دا وایې چې ښځو ته اوس امن حاصل دی نور څه وجه خو نشته لکه وجه ده چې ښځې ته امن حاصل دی په بازار کې هم په سکول کالج یونیورسٹی کې هم په اسپتال کې هم په جماعت ګرد امن نه دی حاصل یعنې هغه اجماع کې جوړېدا دی اجماع چې کوم دا دا مثبت د حکم نه ده بلکې مظهر د حکم دا تا اصولی الفاظ ہیں یو مظہر بھی یو مثبت بھی ہر اجماع اگر مثبت دا حکم نہیں دا مظہر دا حکم دا دا غی سبب چکم دے علت اگر دک کرے چا آگے زمانے کی حفاظت نو حاصل کمزور ایسا دے تا
کمون گلا وایو چې غیر وانی کول نه مې مطلب بلا شي بیا چې هغه خیر القرون کې خزو داجن شروع دا اے اجتهاد چې کوم دی مبنا قتل پکار هغه نرستو هغه نه استدلال کو دا ٹھیک دے لیکن دا خود یہ زنانہ قول لے گا یہ صحابی یہ قول لے دے یہ صحابی یہ ذاتی قول آیا شرعان تاغیت تبالا زندہ ٹھیک دے گا تو سیدہ عائشہ قول لے لیکن آیا دے یہ صحابی یا دے صحابی یہ ذاتی رائے نہ دین جوڑو لے شیس خبر دا دا بنیادی طور دا دا غیر قول لے دا غیر وینا دا اصول کے منگے سو آئے گا اجماع صاحب وہ حجت دے گا نا چاہے اجتہاد چکم دے دے صحابیہ حجت اجتہاد دے خلیفہ راشد ہر عمل اجماع ہوئی ہوتا تھا مجھے دا مظہر دے کنن آگے علت موجود ہی نو ٹک دا آگے علت نن نشتا بدے بھائی جماعت تھا رات میں لو باندھے تو زنانا ہو کیا بدا ہوا ہے چکھ دے حجم نے گئی اور دخت دا پارا حرمین کے داغی خاص کر پتواف کے دے داغی تیمنگ جدائی آتے کہ وہ جدا نہیں ہوٹل نہیں ہوتا منڈی ہوئی دا مسل تو مراسان نہ سمجھتا سنگنا دا گمبھیر دڑے رات تب اس چل کرے گا تو کرے حج کا چلی گئی گیل تک دا دمرا لوئے گناہ گڑھ لے کی ناخر تروس پورے یا آیا سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ تو زنانہ و مطاف جدا کرو سنگا دا ناظروں منظوری لے خو جدا خلق دا خوا کھوٹے والیاں خزی کھوٹے والیاں پہ چکلو والا خزی خلق راضی ہو تماشا کی زمانہ پارا کما فٹتا کما فٹنا آتا کہ نظر نہ مراد عام قتل ہونا دی نظر نہ مراد خصوصی ہے زنبانے قتل لی تو اللہ پکا دا ہی تاسو خستنتنیاز علماء کتابوں نے لے دے ابن رشد کتابوں نے لے دے ابن حضم لے بدے مسئلہ پوش دارا ماورا اور نہر نچے کما فقر آگلے دارے را سخت شوئے دا نیٹکار دے خراب کرے عراقی فقہ گو رہے یا تو کوفے فقہ گو رہے تو ماورا نہر فقہ میں گو رہے لالوے مسائل پیدا دے لڑ مسائل سیدہ عائشہ دم نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات نہ رستو کم جگہ پاتے گی نا بلا کمرہ کی نہیں بتا خبر زیارت کو کب نہ کہو یو خدا دخپل خاون دا قبر فاق املاس تا یہ قبر زیارت کی کنے گئی البانی دینا بحث کرے اگلی دار روایت من کر اربعین ہوگا جب تک مسائل اربعین دینا بحث کرے بار کے زنانا کے جماعت ترازی پدے پابندی نشتا ہے شران پابندی نشتا ہے تاکہ اجتہاد دے داری آغا اجتہاد چکم دے آغا چونکہ مظہر دے مثبت مرے پدے وجہ پائے کہ دے اختلاف گنجائش کرے دا ٹولو شرعی امور سرا کم چی صورت النور کی لگ رہی داغے پرانا کے زنانہ بار ہوتے شکنش کنش ہوتے ہوتے ہی جو ہوتے ہی بیا تعلیم تربیت پائے بنیاد کرا دی نوٹی قال شعبا ربما قال النقیب ربما قال المقیر شعبا وی چی زمون گستاز بکل نقیر وی کلوی مقیر وی مطلب یہ ہو دے اکم شے چی پائے کے نقر اکلیشی یعنی کنستل پکے اکلیشی بیا فرمائل احفظوہو و اخبروہو منوراکم دا ماجی تاست سوویل دا یاد کے اور دا دین آخلق خبر کے کم چستا سن دا رسول سمالی مشوا دین رسول فرض دی کہ چاہ سمرا دین زگڑ دے نپاگا آغا فرض دے دا یوازے یو عالم فاضل نہیں آدھی چاہ عالم فاضل بانے فرض دی
هر هغه سړی چې هغه تا د دین سره مسله معلومه ده، یادې یو خبر دی ولنه. په دې وجه حدیث کرا دی چې بلغو عنی ولو آیا زما د طرف نه برسې ځان باندې جوړه تبلیغ نه ونده. بلغو عنی زما نه برسې ولو آیا، اگر که یو آیتی مونږ ته ویل آیت ولي وای، آیت پرې وجه وای حدیث نه وای، ځکه حدیث د پاره له ډېرې پوهې ضرورت دی او قرآنی آیت ته پاره ډېرې پوهې ضرورت پرې نه چې داغه علم تقریبا عام دی، هر کور کې قرآن مجید موجود دی. جواب خنه دی، آیت اصل کې حکم دی. بلغو عنی ولو آیا منی ولو حکم، اگر که یو حکم تا ته معلومی هغه یو حکم ورسو. بلتا باب الرحلت فی المسئلت النازلت و تعلیم، رحلت فی المسئلت النازلہ، نازلہ آگے سیس تو آئیتا سوڑ دو کرنٹ افیرز ہوئے، کرنٹ افیرز یہ دکھتا ہوا مسئلہ کرنٹ، لیکن ان مسئلہ سوچی رہے ادھا لانگ بار چو دو ازادی مار دیتا ہوئی نازلہ. رحلت فی المسئلت النازلت پیودا سے مسئلہ کے چاہا اس وارد شویدہ، دیکھیں صحابہ سفر ہے بولی سڑے جدا سے مسئلہ کے لڑشی دکی مطمئن شی نے بیا راشی خپل اہل تباغ خی. حدثنا محمد بن مقاتل ابو الحسن قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عمر بن سعید بن ابی حسین قال حدثني عبد الله ابن ابی ملیکا عن عقبة بن الحارث انه تزوج ابنة لابیها ابن عزیز. عقبة بن حارث صحابی دے رضی اللہ عنہ، اگر وعدوں کو ابنتن لابی احاب دا ابو احاب بن عزیز رضی اللہ عنہ لوسا. ابو احاب صحابہ اکرام کے نام مذکور دے لیکن نمی چالن اور دے، یعنی شہرت ہم پدے کنیت مان صحابی دے دا کم از زنانہ چی دا لور تا دینم سشے دے غنیہ نمیرے غنیہ غنیتن بفتح المعجمت وکسر النون بعدها یان تحتانیتن مشددہ غنیتن نمیرے غنیہ صحابی دے قدارے کنیت ام یحیی دا حدیث بارس تو باب شہادات کرا دی پورا تفسیر. سیدنا عقبہ بن حارث وعدہ کرے دے دا ابو احاب بن عزیز لور صاحب فاتت ہوئے امراتن ناغل او خضرالا اوے ویل انی قد ارزات عقبہ والذی تزوج ما پے ورکلی دی عقبہ لا او پے میں ورکلی دی آغی خضرالا چی دوسرا نکاح کر دینے عقبہ بن حارث چکمی جنے سرا وعدہ کر رہے نماتا سو دوارو لا پید رکھ. فقال لہا عقبہ نو عقبہ اور توی چھ ما عالمو انکی اردعتنی اردعتنی نماتا نہیں آدھی چھتا نمالا پیرا کری تو کو علم آشم نسے آدھی نہیں آدھی ولا اخبر تینی او تا تے زمخ کی خبر کلم نیم یو خدا چے ما تا یاد نری بلتا خبر کلم نیم نا کسو گنائی نا بستائی مان دے گلے. فرقبے الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینہ وے پسور لے سور شو رسول اللہ تروان شو مدینی منوری طرف تا باپ سر تعلق دا جملے نا دلہ سو شو میرے مسئلہ دارا کرنٹ جستا دا خزا ہو تو دا روڑو ہو رہے کرو سکا تاسو ار سکلی ہو بل سر اکلی ومی خوز کو ارتے علم رائے نزک آگا سوالی پو مخد رائے دا زمانگ دور پشان خلق نہ دیکھا جدے پل معاشمان تے ہیں دے دان کی دیا نا شیر علی دیو سے سیکل پکا دیا کشر دنا موٹر سیکل روان گیا جتی کل جارے دے سن نم پیادہ دا
ولے اوس همت مې داخل ګډه کم پر جوړ غلاره ته موږ څنګه بار دې دې منټه کې سره دې موټر کې سایکل سور شي بیا ویله سر په ولګي په خانه خلق په سورلې لاګې ته چې مسافت بډې کم سے کم درې میل و دینا معلومی کی جدا مسافت دیر دے دکا پس ور لے وانی سوری تاسو خواہ وخواہ شمان کے یہ ہو ہم چا دول اس میلہ و دیال اس میلہ مدل پیادا کرے خود دمرا آسان طلب کے گئے ہم مدل سو مجھتا سو ہے چا دو منٹم پیادا نے شے کر دے اگلت طریقہ دا پکا دا ہے چا انسان اسے پیدل گرزی را گرزی تا جن پا خگو بانے پوش دے سور شا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طرف لاغ مدینہ منورہ کے دی بار دی حافظ ابن حجر رحمہ اللہ دلی کی چھ فرقبا اے من مکتا لئنہا کانت دار اقامتی تا سیدنا عقبہ چھ کم دے دا دا استو گنے زہ مکہ معظم ہو خدا معلوم نا چھ دے مہاجر شوی ہوں زکا غداوی چی رکی بدا مطلب چی دا مکی معظمی نا پسور لے سور چو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا مدینی دا زان رسائی اور حکم دیتا بوسی دیدے نا پتہ لگی گی چی صحابہ اکرام سراد حلال حرام دا تمیز سمرہ اہمیت یہ اخذ مالا پارا جائز دا کنا جائز دا علم دا غی پنیز سمرہ ضروری ہے زمان دا خلقو پنیز دیکھ سو اہمیت نشت چلر نفسا لہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپو سکو نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تو ویل کیف وقت تیلا سنگستا خزہ کی دیشی حال لا جتا تو ویلی شیر دی ویلی شیر اسا مطلب اگر تم ویلی دی قرآن میں خبر کر دا چوم ستاسو اخواتو کم من رضا آتی کیلہ دا مطلب اللہ پا کتاب کی ویلی شیر دی چھے اخوات من الرضاعت تغیی سرا نکاح نکی ففارقها عقبا سیدنا عقبا اگر زانت جدا کیا چلتا گو رہا دیوی خزی پوینا باندے رسول اللہ تا اطمینان قلبی حاصل شو پدیو جا باندے اگر پیغمبر ہم دے حاکم ہم دے زکاہ فیصلہ گئی دا حدیث برست بیارازی باب و شہادات کے والتا بیا تفصیلی بحثتے ہوئے دلتا کہ لگا استدلال مکہ وچ دے وی خزے گواہی دا سشوا دا سشوا دا سشوا تلک دے حیثیت تو گورا چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ دے او گارا سا فیصلہ کی او پہ ایک غلطی کی گی نو دا غیبا من جانب اللہ اصلاح کی گی پدے وجہ دخپل خبر بنیاد پدے خبر مکدہ چھ دے اوے خزے دعوت قابل قبول شی بدے بات مور تفصیل ویلتا تو بیاو گورے کتاب و شہادات کے بدا روڑی دے رہ پارا چھ دا دعوہ وا او کنا دے کے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا فیصلہ وا چھا معاید شو بالوحد دا تمہر آسان حدیث نہیں ہے تو مجھے خلق گونا گئے لیکن جو شہادت خزان دا پارا را گئے او ضابطہ را دا خدا خزے دعوت دا پدے دعوہ بانے بدا گواہان پیش کی کہ وہ نہ پیش کی تو دل تک یہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ چونکے پا وحی پا بنا باندھا پدے وہ جنا عام قانون تو نشی جو ففارقہ عقبان عقبا دا غیلا این ازان جدا کر طلاق ملاق نہیں ہوتا نکاح نہیں شیئر صلی اللہ علیہ وسلم طلاق ہو سکی ہوتا خور طرح نکاح کی کسی کلا نکاح فاسد بھی یو باطل یو فاسد ہی کہنا فاسد باطل اغیتی بھی جدا سر نہیں شوئے فاسد اغیتی بھی چاہ رس تروان شو تو آنے کہا رسر باطل لے چھے کلا باطل ہوتا ہے کہ طلاق ضرورت نہیں طلاق ضرورت پر گئے نہیں دو مردہ چھے داو لگ وقت تی رہی دیرہ پارا چھے اولاد کارشی کہ دت بطیری پر دی بنیاد باندے چھے کہ رحم کے صحیح چھے تا غلط نسبت ہو نشی بیا چدار چانا پیدا رہے اور کہا دے بل سڑی کم جہ دے روڑ دے جی بیاد آگا دے میراس سے انتظام اکلش دے ادا بنا رہے جی بس پاتے شو آدارے سمدستی نکا گئی تالا اللہ او کامن سنس در کرے نور دن مبرے رہے نور دن کے جگہ مسئولی حل تے اپلائی ونکہت زوجن
غیره او غیر نکاح کو بل یو خاون سر داسو کو اس محاذ زوج زریب زوی سر زریب دے بل خاون دے ہم صحابی دے رضی اللہ عنہ دیکھے ار رحلتو فی المسئلت نازلہ اغدکو چیو نوے پیش آمدہ مسئلہ راغلی دا صحابی اغیل ڈیل نور گئی تم اغیل ڈیل مور گوا سا نوے مسئلہ راشی فوراں تپوس گوا دیرا پرا جستا خفز لگے شک شبہ نہ پیدا کی باب التناوب فی العلم تناوب وینے دا ہوئی وینے سا مطلب من گوایو وار پو وار بس اوکے گو نمر گری دی نجو دا ماسوتن دا مخی ودی شی بلس اوکے گئی مجھے بارہ بجی شی نارا بل رائیوز کیے اس تا بجی تو پیتے ہیں یہ تناوب تو صحابہ و پہلم کم تناوب کو یعنی اغی سرم خیٹوا اغی سرم اہل و عیالو بال بچور سرم مجھے کلے یو سڑے زمیداری کئی دے دین ویلی شی مستقل تو نشی ویلی تو پدی وجہ دو کسان درے کسان سلور کسان اغی بے یو مرگرتیا اگلا تو یو کس بدر ودی زیل تب دین ستا گئی اور داغا برخ کار ہوں گے اخپل کار بام کو داغا کار بام کو دے بار دین تو رضا مدینہ کو نورے کے ناس دیو چکم نوے حدیث راضی نوے قرآن راضی راضی و ماخام کے کل مرگر تبا ہوئی نو سبا با دے دلتے کہ پاتی دا غنور مرگر نو بل راضی لکہ دا صحابہ اکرام اتا دے دین دم رحمیت ہو جاگی اخپل دنیا میں نپری دی لیکن اخپل دین لہم اہمیت ورگئی تم گدا پکال کے معالم خوالا نور دی اخبہ یہ رجی مونگا سوکو امیانیو پتا ہے سورے دل بگر تھی پسٹ دے سڑے سور شی یہ تو تم رہنی تم نہ پوئے گی اب یا لوے لوے خلق بھی پروفیسران بھی چکل دین خبر ہو رہی ہے کام ان میں بارہ کستان سے خیال طاہر سید دلتو پر ایک کالج کی پروفیسر ہو پروفیسر ریٹائر ہو مانے جی خبر ہے دکن مارے کام ان میں نہیں مارے تو کام ان میں نہیں تاکشل کالا پا انگریزی تعلیم لگو رہی ہے لس کالا بھائی پا دین لگو رہی تدا لو ضرور نہ تلاش کی راؤ ضرور ہے پکار دائے جدا سے سمرا خلق دے زمون نے لے پوئے پوئے خلق کیا پا میاش تو کہ کلنو کے دے خلق ہو لاغی خوالا نہیں ہو گلی سو حضا ایشوی دے غریبا زکت دین سرا زمون دا خلق و تعلق سنیش تلیا خود محض جذباتی ہو تعلق ہوئے کم ہے تجرہ سوچ تعلق ہوئے اگر نیشتر ہے اگر چھے پیدایشی نو سڑے کتاب لم وقت باسی پا کتاب پیسے ہم لگئی علم دا پارم وقت باسی لکلو دا پارم وقت باسی زیو مثال لرکوم تا سنو ڈیر دلمی مرکل ہے مثال دا چے جوڑا ول زمون پا دے لاکو کے آسان دی کہ گران دی آسان دی یعنی یہ سوڑی بار ہے تا ار سوخ رو پا چے ایسا توڑتا ہوں بکا اب خپئی پا چے والے خرچہ سم رگی لیکن تاو دا چینے دا گلی قیمت تو گو رہے خشاک دا گیس قیمت تو گو رہے دا پیو قیمت تو گو رہے نا پیو کب پانے سمرہ خرچے گی دا اولی آسان شرے دے مونگا دا غی وجہ دارا چی مونگا زان اغی تا مختاج گنگ دے اور دا غی دا وجہ مونگا غیلہ رواج بڑھ گا کہ مونگا زان دین تا مختاج گنگ دا مونگا آسان شرے ما دا خلق بیترا کتاب سنگ لگی زہران سے مطلب روڑے سنگ اخرے یو سڑے ذائقہ سنگ پی جنی داو چی تیو سیز سر زان ور اتڑی نستا بس یو زوک جوڑ چی ویتا خوالا نور دی یو سیز خوالا تا بس زوک جوڑ چیز تا دا تناوب فی لیرم اگی دیر پارکنی چی دین اہمیت کار گی ابو الیمان وی مونگتا خبر را کردے شوہیب دو زہرینا حدثنا حا حدثنا تحویل دویم سند ابو عبداللہ وی ابن وحب ویلو اخبرنا یونس عن ابن شہاب عن عبداللہ بن ابی سور عن عبداللہ بن عباس عن عمر سیدنا عمر فرمائی کنتو انا وجار اللی میل انسار فی بنی امیہ بن زید وہی من عوال المدینہ وکننا نتناوب النزول علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ومزو وجار اللی میل انسار اور زمائے و گاوانڈی دا انسارونا ان پا گم دائے کیوں
بنی امیہ بن زید کے تا محلہ دا محلہ د بنو امیہ بن زید هغه قریش والے نه دي تاجر چې کوم دی گاونډي دا سیدنا عثمان بن مالک سیدنا عثمان بن مالک رضی اللہ عنہ دو ورک نه دي دا محلہ د بنو امیہ بن زید په کوم ځای کې دا وهي من عوال المدینه ودا د مدینه مدینه ټول عالی دا عالی پہ نه ډیر کې ډیر کې ودا د مدینه په پاس طرف کې دا مدینه منوره ټول عالی دا پای کې میدان ډیر کم دی ودا د مدینه عالی دا څه مطلب د مدینه بره سره وکنا نتناوب النزول علی رسول الله صلی الله علیه وسلم منبا نمبر پا نمبر را کزیدو دا برنا رسول اللہ طرف تا رسول اللہ را براتو نمبر پا نمبر یو روز آغا یو روز زخ ینزل یومن و انزل یومن یو روز باغا راتو او بدر روز بزر آتا از امون کار بسو مسجد نبوی کی ناس تا ذکر اسکار کول منز کول او رسول اللہ چرا دی کسنا وحی را دی او سنو دین را دی چا مونگ ازدکو بس داد امونگ کارو حالتا بے دنیای کارم نخرابے دو او پچا بوچ کے دوں بڑا مزاج جوڑ کر پچا بوچ کے گما مزاج دگا جوڑ کر پلکار چکم دے اگر چلاوا اور دین ہم سکا فیضا نزل تو جے تو بے خبر دال کل یوم میل وحی وغیرہ کرے جی تو اخ کا ترالم زبر اپ کچھ چم نو ما باغل اوڑا خبر دا غیر وز دا وحی وغیرہ وحی بو آس جنگ جنگ بو جہاد بو نا خبر بو ماؤ ویزا نزلا فعلا مثل ذالکا بچے کلے بارا کسی ہو نا ہم دا کار کر فنزلا صاحبی الانساری یوم نوبتی ہی را کسی ہو زمان مرگر انساری یوم نوبتی ہی دخپل نوبت پر وزگی واپس ترائے فدورب بے بابی دربن شدید زما ورے سم اٹکو پھر سم دربار دو بس پخاوے دی گمے اور نہ ٹکول گا کٹانا دے اور دے اس پر سے گئے اور ٹھن ٹھنا نہ رہی اے پن کو نو ہے صحابہ کرام بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دروازے لدا داس نہ رہا بلکہ اگے وچ ہوں بدو گو تو پن کنو باندے تہ دا سکول دیرا پارا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دئی چاہ تکلیف ملو بعد خلق کو ٹھرے لگو لی گا نا دی دغی آوازو ہے تو کٹی آوازو کا خبر مکی بار کیوں گا مدینہ بار کیا پن کنو تک بول ناور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کورس لگا نا یو کورس سو خزین زما ورے اٹکو سنے اٹکو غرونو کی پردہ کار نے کی دے وجہ دائی کہ کلا کلا درندم رات لے شو نقصان ہو جائے خدائی تھی کلا سڑے یا گھر کی اسی کی چاہ سرا انتظام بھی دخل بچا فقال ثم هو ذما بارك تقوس کو تا عمر کے نشتا ففزع تو نہ زو یریدم فخرجت الیہ بدلوار رو تم فقال قد حدث ان العظیم اس دین وی کا شعر پر بسیت مدری نقطی کر دی بدم نے ایک اتلی اخلاص شعر مدینے تر اگل دے قال فدخلت علی حفصہ دخلت علی فلانتن قربے کے دو مفہومن زبار استعمال یہ ودا جمع پمانا کی میں استعمال کی لگا دخل تو علا امراتی مفہوم بزئی ماخ پلے خرے سر جمع ہو حفصہ چونکہ دا غلور دا نو قرینہ دے دلیل دے کہ مطلب سہے دے دا حفصہ کو اڑتا لگا اب بھی جب از دکرے جتا سے استعمال وانے کوئے گے دخل تو علا حفصہ دا دو مفہوم اکی رش لیکن دا غلور دا
قرینه موجود ده نه په دې وجه مونږ وایو دې د هغې کور ته ورغی پیدا هی تب کین هغې جړل فقلت نو ما ورته وویل چې طلق کنا رسول الله صلی الله علیه وسلم آیا رسول الله تاسو طلاق کړی یې قالت لا ادري هغې ویل زه نه یم خبر اصل کې هغې مطالبه کولی نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم دی ښځې ډېری او زمونږ به ورسره فکر نیسرې مونږ هغه شان ته د غربت ژوند تېرو پیغمبر چې نکاح کوو نه هغه خپل خواهش نه کوو دی تا ته معلوم ای خپل خواهش نه چې یو سړی نکاح کوي نو ستا په خیال کومې ښځې سره به کوي که دوه خاندان نه کونډۍ کدرې ونه رسول الله چې کوم دی صلی الله علیه وسلم هغه انسان دی لیکن داغه د نکاح مقصد محض جماع کول نه دی هغه دوه مقصد دی یو د عربو د رواج مطابق مختلفو خاندانونو خپلول یو بنیادی حکمت پیه کې دغه دی د عربو دا مزاج دی کوم چې د پښتنو دی ته په یو کلي کې واده وکړه او چې ستا اولاد شي نو دا هغې کلي چې څومره خلک نه بستا هغې بچي ته د خورۍ په نظر احتیاط ہم خیال ہم ساتھی عزت ہم گئی احترام ہم ورگئی تر آرہ ہم مزاج ہم چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر دین پر اشاعت کے رکاوٹ نے دخل کو نبرات لل نو پدی وجہ دغا رکاوٹ ختمول ہوتا چکلہ پا مختلف خاندانوں کے زما رشتی ہوشی نو داخلہ گوا مخالفت نگئی کمانی ہو کنمانی ہو زان لمزل پا مخالفت بنگئی تاسو خاما خاخ پل خبر پچا مناوے ما یہ سرے صرف دیتا جوڑ گئے یا مخالفت نگئی خلا بند ساتھی نستا مسئلہ بخوری گی اور دویم خبر آغا دعویٰ چکلا در قسم زنانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا مرا مدارس وجود شی اگر آغا نہ خز شوی مطلب دا ہے چی دا نہ مدرسی شوی آغا دعویٰ وہ داری خزی دا پارا فاٹیم نہیں شوف کے چکم خز رازین آغا آغا نہ تپوس کیے وٹائم مر گئی آپا سونو صحابیات تھی یا پا سونو دا غیل ملو دی او دا غیر طولت دین علم رسول الفرض دی تا ممکن نه دا پیغمبر دا میں اس کے دا پردی مسائل امراض خلوت مسائل امراض جائز نہ رہے پدی وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غیر نکاہوں نڈی دی سیدہ صفیہ رضی اللہ عنہ حفصہ رضی اللہ عنہ چکم دے دا دی مطالبات کرو آئے مطالباتو پا بنیاد باندے رسول اللہ دی تب قسم کرو الہ اگلے ہوگا نا اب یایو برا ملاستم صدا اس نمرا ورد دلو پہ خراب شو بلتا منافقین دا خبر مشہور اگلا چی رسول اللہ اخبال خزے تلاقی کرو دا دے لوے شور شرابو ورد دے اب یاگی خوا خپل خطا باندې پوه شو چې موږ له رسول الله داسې تنګول نه دي پکار قالت لا ادري ثم دخلت على النبي فقلت انا قائم اطلقت نساءك قالت لا فقلت الله زلالم پیغمبر لا پیغمبر رزوم هم دیگه لیکن بلخوا پیغمبر هم جازم والی دا مطلب نه چې سر دې ځان پاغه سه صحیح راځي گلا گلا زوم پیغمبر میرے سلی تو ٹھیک دے چاہے احسان ہے کلا دے پیغمبر سلا لیکن دا پیغمبر احسان پہ عمر دے دے کہ عمر احسان پہ پیغمبر دے دے پیغمبر احسان پہ دے دے ذکر دے الدران شوئی جستا سخرے موز اپلا قائم مقام فقلتو وانا قائمون دے جملہ کی دا رہتے ہیں شاہد لیکن ما پولار گولا رہتا پوزو کو چاہتا لگتا نساء کا لیکن عرب درجم اسے غیر استعمال لیکن جتا سو آجم استعمال ہوئے کیا آپ نے کدا آپ نے بیا کم پکارو دا سے پکارو چیا طلقتم نساءکم لیکن عرب دا کس مزدون میں پیجی دا سے دا آجم ہوئے ہو شیرے اطلقت نساءک آیا تا اخبر خزی طلاقی کلی دی ناغویل چلا ما طلاقی کلی دی فقلت اللہ اکبر نو الله اکبر وی زخر خلق واقوا کړل تناوف فی العلم سره تعلق او خبره دې بالکل واضح
باب الغضب فی الموعظۃ والتعلیم اذا رعا ما یکرہون دا مخکرے حدیث چتا ہوئے تو دے بارے کے حافظ ابن حجر وہی چہاد الحدیث ہو ان فی ہاد الحدیث الاعتماد علی خبر الواحد سمالی مشو دینا خبر واحد مانے بے اعتماد کے کہ من گئے کہ بولے صحابی اور عمر بل مغیر رالی گی اور عمر رضی دلیل دے دے چھ خبر واحد حجت بھی تفصیلی باز مارے ہو تو محدیث کو گورے مقدمہ کر دویم والعملو بے مراسیل صحابتے تو صحابہ اکراموں پہ مراسیلو واندے تاسو عمل کول شے خوکلے چیزا معلوم ہی چھ صحابات صحابی نے ارسال دے بائے صحابہ تو تابین انا خست دے بائے صحابہ تو تابین انا خست دے ہاں معلوم ہول پکا لگا عبداللہ ابن عباس حالا کعب الاحبار روایت داخلی ہو کلک لے کے ارسال دے خیال بسا دے دانا جیتا دا ہر صحابی خبری دا مرسل ہوئے مرسل دا صحابی حجت ہوئی بے شک لیکن چکل آغا تا تابین آخذ ہو گئی وفیہ ان الطالب لا یغفل عن النظر فی امر معاشه لیستعین علی طلب العلم وغیرہ دا بگی خلق دا دیکھ دام والی مشواچ طالب علم با غافل کئی نظام لخپل معاش دا قسم دا طالب علم مدا نہیں جدے سشلے کو دن اور سکار قسم بگئی لیستعین علی طلب العلم وغیرہ دے دا پارا چی طلب دا علم کی دا غفل مال اور دولت دا بیاو دے سب مطلب دے عمر یہ عورت دے دا غفل مرگری پا دے بان نکار دے اور دا بل مرگری دا عمر پا دے بان نکار دے دین اگا علم ام جاری ساتھ لے دے غفل رزق حلال گڑلے ام جاری ساتھ لے دا درے مسئلے ثابت ہے بیاسو وہی ما اخذه بالحزم فی السوال عما يفوته يوم غیبته تیرا دا معلوم شوا چکلے یو سڑے یو رس پا درس کی نہیں نو پکار دائے چاہدہ مرگور نو تپو سکی چنن پا درس کے سنوے خبر شیدہ کنو دا شک تا حدیث انہیں استنباط مشراندہ کا طریقے مانے گئے باب الغضب فی الموعظت والتعلیم اذا رعا ما یکرہون انسان ہی کلے کلے معاہدت و تعلیم کے یو خبر ہے طبیعت خلاف رالا نا پائیوانے کدے غصہ شینو خیر نا مطلب ہے اتخام خزان غصہ گا کلے کلے یو سرے یو غیر مناسب خبر ہوگی نو پائیوانے بند غصہ شی شاگرد نیا دی استاد دیا دی حضرت دمم اسے شیو زمگا مر گئے آئے سے سو عبدالعلی خفا شکنا بے عدب کالا نور آگر بے کالا پس چلا ہے مافی ہو تنا مارتا ہے میں زمانے سے دوانا یعنی اس لئے جی پشل کالا لگے خبال استاد ہونے پر جی دیکھو نکو گنا تو خبال پتہ اختلاف بنیاد جی گم دے آگا علمی نے محس اچھا ذات میں ہاں استاز قاری دیشی شاگرد بنا قاری شاگرد چکم دے دا اگر مثال لڈیرانی اگر باندے استاز خضر غرزی اب یا گروہ چا سمرا غٹ دیران دے سمجھے غٹ دیران دے جو ہے دنوں تلویس کا در جوڑے گی سمجھے وڑو کے دیران ہی دنوں وڑکوٹ اس کا در اصول لگ یعنی کم سڑے چا اگر خپل استازانو دیر رٹلی پا غلطو بے رٹلی گا نا نائے کے باہر کے عقل را دلی ایو سرے چاہ غلطے ہیں نکی نمستاد اندر نٹی ناغا دڑے علم نہ محروم پاتے شی حدثنا محمد ابن کثیر دے اپنے کثیر تو بس ہوئے اسے اپنے کثیر کو آپ کیا کہیں گے محمد ابن کثیر نا پدے وائی جا رہے ہو دے گا نا خبیص احمد سعید ملتانی اگر جاوی جا حافظ ابن کثیر دو
وسیلے ادارا کے سمایا موتا حدیث لکھ لی نہ ہی دینم دے وہ رڑے روزی دے ان حرامی پیدا ہے نعوذ باللہ من ذلک ارا غفلا دل ظلم کو قال اخبرنا سفیان عن ابن ابی خالد عن قیس ابن ابی حازم عن ابی مسعود انصاری قال قال رجل یا رسول اللہ یہ سڑی تپو سکتا سڑے سو کو حزم بن ابی کعب رضی اللہ عنہ یا رسول اللہ لا اکادو ادرک الصلاۃ مما یطول بنا فلان اے دا اللہ پیغمبرا لا اکادو زنیز دینیم ادرک السلاتا چی مونز لاندکم امام پسے مونز نشم لاندکو بولے مما یتوویل بنا فلانن پدے ہوئے جی زمونگا فلانے امام صاحب دے گنا دے روگت مونز تدی مارے تو زمان کوشش دائی چی دے دیر سات تلاوتو کی اوکی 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 مجھے گلپ تقریباً چاہ زیاد غضب والی غصے والی غیر وزے کے مقابلے کے یعنی پدے وز رسول اللہ نے کہ خب اتا سے یہ ہوگا زمر اگت موس کے کہ زمان مرگری رستو رستو کی جدے پر رکو تکل فقال نیوائل ایوہ الناس انکم منفرون خلقو تاسو سے نفرت پیدا کرون الفاظ عام نہیں دا سے کار مکوا دا سے خبر مکوا کہ باغے نفرت یا کوئی اس لیے ایسے متنفر کی یا اوزان لما سمجھے وہ کتا کار دا سکلی کہا نفرت وائس فمن صلی بن ناسے فل جو خفف کم سڑے چی دا خلق و دا پار موز کی نا تخفیف کری تخفیف دا مطلب نہیں چی دا سار موز میں نا تیرا کل کو سروانے کو اب ادم علی دا متوسط موز کو الپکار متوسط موز تا ہوئی چی دا شلو و دا شپیتو آیتوں پر مجھ سے نام اتاو سے سار مجھ سے فمن صلی بن ناس فل جو خفف خلق اللہ چی منز برکین تخفیف دی گئی آرہ تخفیف نا کم جزا من خلق تراؤ کی گئی سبحانک اللہ ما پگین ہوئی گا تسبیحات پگین ہوئی او دا عبدہو و رسولو نرس کسن ہوئی او تخفیف ہی منس کے درود امام شافعی بنی واجب ہے اس سب پتہ رہی کہ امام شافعی مسئلہ کے اندر اللہ صحیح ہوئی کیا ہو سکے خلق لا چی مونز ورکوے فل یو خفف نو تخفیف کرے تخفیف دا مطلب ہے یہ تو سنت مونز کرے گا سنت مطابق کوا لیکن لک کمے کوا پائے گی سار مونز دا سے مطلب ہے کمی زمون خلق دی تاگئی وجہ دارا چی زمون خلق کہ دنیا دا پار دی محنت نکئی نگاتی ہم دگا بڑھا گانی ہم انگے بھی نو اور دگا زمیدار خلق کی جیدی سمرہ پند پسر گلی اور سار وقتی پجیمی کی وہ بخار لدی سا ٹائم دی پس طریقہ وانے گئی چی کرے دنیا دا پارا کولی شی نا آخرت دا پارا کولی شی زکا چی پدی کے مریض بھی ضعیف بھی وزل حاجت او غریب حاجت والی مسئلہ بالکل واضح شوا چی ما رأیت النبی فی موعظت اشد غضبا من یوم اذ
واز په دوران کې تا ته خبره دا سي راشي ته پای غوسه کې دي شي ته شان خلاف نه وي یو سړی چې په ممبر کې دي او دې واز شروع او په دماغ کې یو تسلسلي یو سړی راځي او کله یو پګې کله یو کله بل دا تسلسل ختم شي دې خلک نه کوي تب اور دے دیں چکے بیجرے کے دست چل جو کرے یعنی کلے چی یو سڑے یو کار کی نو باید چی اگیت آگا پری خودش اگر پاگی یو سڑے یو کاری کی ناگتا حق حاصل لے چی یو کاری کی اتا تو اوجی دا سکے پکار دائے چی یو سڑے یو زید دی چی پاگی دیبانے پوئی شیر یو سڑے یل دیکھیں ہوں اس کی زمان بری جمال اتا گا تیدا بلک بلو کہ اگش پالس والا بٹنے ٹکی را ٹکی اتا خوکنے دو اخ یہ تو پشل کال کے دا معلوم نکلا کہ دا بلب دا پارا کما بٹن دا پکی دا پارا کما بٹن دا بعد خبریں غیر مناسب وی پدے باندھے بیان کے ان کے سڑے یا مسئلہ بیان ہے ان کے سڑے یا واعظ اگر تو تکلیف رسی تاس بدے تجربے نہ جاتے ہوتے یا نہ تو خبریں کہا جو سڑے رمیاں کرو دیں گے سا پڑھو سے تیری گئے مرے نہ نونے ویسے حدثنا عبد الله ابن محمد قال حدثنا ابو عامر قال حدثنا سليمان ابن بلال المديني عن ربيعة بن ابي عبد الرحمن بن يزيد مولى المميز عن زيد بن خالد الجهني عن النبي صلى الله عليه وسلم سأله رجل عن اللقطة اغنا يسلي تپوس کو د لقطه پوارك دا سړی سوک دے دا عمر دے رضی اللہ عنہ کم چې سیدنا مالک پلا سادہ مطلب تا مالک مالک نشته دا حکم جدا دی یو راسی او سزولی دو چا پزمکا پریوت رے نقدیت تے بل سے شیرے بل سے شیرے یو زیرو ہے یو غیر زیرو ہے خدا حدیث تا تفرق خیج ادوارو میں اس کے فرق ہے تپوسو کو یو سلید لقتے پا بارکی رسول اللہ تو فرمائل اے عرف وکا اہا وکا پر تو آخت ہوئی میزر چوڑ دو ہوئی میزر میزر ہے میزر اے عرف وکا اہا دائی خلقو با کسوڑا دائی با خلتے بسو مزے وہ بس دا زمونگا جی کم بٹوے مٹوے دی یو سے بل سو فاغر مچو کریڈٹ کارڈی یو سے بل سے بسو جدا جدا سے سن رہا فائے زمانے کے سادہ کار ہو بس کپڑے نے تنگل جوڑا کڑے دا گئے پھلکے جی کم دے مزے جوڑ دے اے عرف وکا آہا دا گئے اگا وکا خلق کی معرفت کا چیئے رہا مائے سشیلی دل دے چارے ماں تا علامت ہو ورکو میں والا او قال وعاء اها یہ ویلو وعاء وعاء سے شیرے لو خیر رسل بٹوا دا بل پر یعنی یہ وکا ویلو یہ وعاء ویلو یہ عفاس ویلو عفاس او وعاء یوسی العفاس بکسر عین المحملہ هو الوعاء بکسر الواو بس بڑے یوسی یہ لوخے اوخے خلق پتہ دی بھائی دا سے ہوشے یو بٹوا یو مون دے دوس بے جن گلو کے چسنگ بٹوا رنگے سرے سو جے ودی پکے سمرا پیسی دی پکے نور پکے سو سپرا دی یہ تم عارف کون سم عرف ہا سنتن او بیاد دے اعلان کوا معرف کوئے یو کال پورے چکل نقدیت مقدیت دے یو کال پورے دے بے جن گلو کے مجھے کال کم سوکران السمن سم مستم تعبہا کہتے فیدہ والا کہ غریب ایک پل اختیار کی استعمال کا کہ مالدار ایک پل میں استعمال ہو بل لیور کے دامستا استمتا آگا کہتا ہے اوشے صحیح جائے کے لگ دامستا فیدہ خدم راج فین جا ربہا فعدہا ہی لے کمالے کے راہ کال پسم مجھے مداری پتا ہو کتا دا اللہ پلار کم خرچ کلی نے ذمہ دار تے فرق قال فضالۃ لبل
نبی ابل تپوس کئی چې د ایبل دو الله اوخ دے اگر اکشو دے دسرا بسکو فغدبا حتا احمرت وجنتا ولی اکارت ولی اکارت اکارت اس وجہ ظاہر کشتا نہیں ظاہر کی نشتا لیکن محدثین داوئی چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دالت الابل خبرہ مخ کے بیان کلے وا دے او دو بس شگردانی دا سکا یعنی یو مسئلہ وشوی دو کس مخبری منگ سرکی یو دا ہی چی منگا مسئلہ کلی دا سار پاول کی دے ہماری گر تا پوسو گی اکی دا سار او دوئے پدوے بلا مسئلہ کی جو اس منگ سر اگر دا چی منگ نزدکی نی بیاز منگ علم زمان مخ کے سکی یعنی علم دا سوال شکل ورگی چی دا شیئے کدا سی شیئے دا سی شیئے مال اخپل کلی خلق و کدا مرض ہوئی بار دا خونے کی دا کلی جو سمرد مون شاگردان دی ناغی چی مانا سا دکلی ناغوا افا دے فاتا وی راتا ہی مانا بیا سوال پر شکل کی بیس مزو اٹھے ہیں تر بلچان از دکلو کدا وزما سوال تا کر گئے خبری مکوے پکار دائی جی تاکم میں از دکلو کدا مزید نور سا دکلو زلائی مز دکلو محدثین داوی چا رسول اللہ علیہ وسلم دا دالتو لے بل خبر کلیوا لیکن دو دا غفلت دا وجے اغن دا ہوئے پا دے وجہ رسول اللہ پا اقاری گی فغدبا حتی احمرت وجنتا لیکن دا پیغمبر غصہ او دا بلچا پا غصہ کے وہ فرقی کے بنائی سنگا جا دا پیغمبر خوب عام خوب نہیں دا غنا او عقل تلی کپا کی دا عقل مرکز سے شیرے زلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زمونگ سترگی ادھئی لیکن زمونگ زلن ادھئی تنام عینی ولا تنام ولا ینام قلبی دارنگی دا پیغمبر غصہ دا غد جوارے ہو کس کا رکی لیکن پزل کے دا غیر اپارا سے بنیاد نہیں دا خبر از دکا پدی وجہ جتا بیا پوشی چلے پیغمبر او پا غیر نبی کی سفر سیدنا عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما میں اخبلوان نے شاگرد ہم دے دم معرفت علم حدیث کے مالی کے لئے ہوچے سیدنا عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما مداغا معاشمی ماں سر سبق ہوئے ناغین ہے وردہ کرتا تو کل ہوچے مہمچی ترے ہوا ہے چیدہ رضی اللہ عنہ کی مائے کہ تپوس دیکھ لے مگو پہ جاہلے مگو جاہلان جوڑے دوالا صحابو دیگا تو صرف دا معلوم ہوا لیکن دے عبداللہ بن عمر دوالا صحابو دی عبداللہ بن عمر بن العاصم دوالا صحابو دی دا سے گن صحابو دی چا پلار او زامن گن صحابو دی تپوس دا سے نہیں پکار تپوس دا سے پکار چا داو کو رہتا سو چا آیا دا واقعی دوالا صحابو دی سندسی دا استاد اصلاح کول چا دا شیخ دا سے شنو خوئی دا سے مشروطی دا دا مطلب نہیں جی استاد خطا کی استاد خطا کی لیکن دا غلط تجربہ و علم دا شاگرد ملے گی ممکن دا شاگرد علم کے لگا شئے نہیں کبھی دا استاد علم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا عبداللہ بن عمر بن العاص فرمائی چھے ماوا حدیث لکل تو قریش من اکلم اور ما تیویل چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکل اکل دا غصے پا حال کی تو ملی کٹولے خبر زمان قلم کے خود رسول اللہ مانا تپو سے گوئل لے لکے مار جواب کدا ہوئے اگر وہ فرمائل زمونگا دا جبنا پا غصہ کم حق زی اور بغیر دا غصہ نہ ہم حق زی پا دے وجہ پیغمبر کا پا غصہ کے فیصلہ موکی نا فیصلہ بن نافذ ہوئی اور کہ عام حاکم پا غصہ کے فیصلہ موکی نا بن نافذ نہیں دا فرق دے دا پیغمبر اور دیو امتی کو خصوصیت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خصوصیت فغضبا حتی احمرت وجنتاہو وجنتین اننگی غصش اتردے پورے چداغ اننگی تکسرس دا صحابی دا پیغمبر حسن بیانی ایک حسن بیانی نعت دے لگا کلا کلا ہوئی داغا اننگی دا سسلو لکتب ویچا پکے انار نچون کرنی دا سے نات کے یرید پیغمبر او قال احمر وجہ
یار آری ہوئی چھے مخی تک سر شو فقال وما لگا ولہا ستا سکار دے صاحبی سر سارے والے رانی سے ماہا سقاوہا وحزاوہا ساروی سر اخپل دسکل و شیم شترے او داغے موزیم شترے یعنی خپی اشتا گا نخب پڑے پہے با گردی اخپل مالک لگو رسی او دارنگی خیر ٹیم شترے فراز کاغ بگئی پہے بانے بدی سلا پردیش رانی سے ترید الماء و ترع الشجر و بو بانے زی و بو بس کی او دارنگی گیا گانے بفری فزرها حتی یلقاها ربها دا پریگ دا چی خپل مالک سر ملوش سارو تخپل کور مالوی که نہیں مالو مالک نے پرے دا پردے ساروے منی سجی تیو نیسی نے مطلب تا پٹکل ہے پٹول لبا رہے رس نو غد ساروے منا نیسا دا غصہ کی دو وطن پدے غصہ کی دو یو ابن حجر دا جواب کر دو دا غصہ یو وجہ دا دا چی پدی کی او پاگی سیس کو فرق دے پختانے کی بلانے اوخ پا بڑھا گئی گا نا اوخ نا پا بڑھا گئی گا اوخ سراخ پا درسا موجود دی اب ازی بل اگر تو سشے سویل ام نشی درندے نشی خراب ہو لیتا قال لفدالت الغنم تبی ایتا پوسو کچی دا گڑی بیزی او شیرے گڑی بیزی ہو کم دور شیرے سر مخیوالی شی قال لکاو لی اخی گاو لی زیم اگر او فرمایل چی داس جنو خو یا استادی روی نیسا یا استاد روری او کتے ام نرانی سی استاد روڑ تم نرسی مسل بوشی شرم ایتا دیکھے فرق کہا مسئلہ تھا تو کھولا یو یو غٹ ساروے رہے چاہتا تو سشے نقصان نشی اور کھولے نا پری دے چکپن مارک لزیز اور گڑا بھی زیادہ رہا گڑی بھی زیادہ بچے رہے کہا تھا رہا انیس پدے خاطر مانے چدا رکھے رہے مالک راشی اور لبے اور گمتی رب مشترک لفظ دے حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا ابو اسامه عن بريد عن ابي برده عن ابي موسى قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن اشياء كرهها عن اشياء كرهها ابو موسى اسلمي فرمائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس اگلے شو تے سن مبارک کرہا چاہدا گئے سوال مناسب میں بھائی سنا بے ضرورت فلما اک اکثر علیہ غضب سارا انسان وہ یعنی شو نو اکثریت تپوس شروع کر ڈیر بے بنیاد خبر پدے بعد غصہ شو ثم قال الناس بے خلق تویل سلونی عما شیخم تپوس کر رہے زمانہ جس تاسو سچے غوار ہے بس تپوس ہو گیا تاسو نرس ہوئے ایسا کار نہ ہوئے حسین ہے سادگان پکی یار سڑے پا تے خبر ہونے کوئی قال رجل من ابی قال رجل یو سڑی ہوئے دا سڑے سوک دے دادے سیدنا عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ ساری دے لیکن صحابہ ٹول یو شانتے نہیں پوئے گے یو گزاری مناقب دے وہ شک نشتا لیکن قرآن مجید تاوے لے سکال قرآن داغی مختلف اقسام ویلو کنو گی سابقون اولون دی دارنگی قرآن فرمائے لا استوی منکم من اب انفق قبل الفتح وقاتل چاچی دو فتح مکی نے مخ کی ایمان روڑ دے خرچے کل دے داغی مرتبہ رستنو لڑے دا لیکن رستنو بارے کیم فرمائے لیچی وکلن وعد اللہ الحسن فرق مراتب پکیشتا رہے دغه شانته فرق مراتب داغي په فهم کې مشته تاسو خیال لې چې سیدنا ابو بکر صدیق ته کوم فهم حاصل لې هغه فهم بل صحابي ته حاصل لے. دا فرق مراتب بکه زمونږ چې کوم بحث ته صحابه کرام په باره کې ناغه دارې چې کلن وعد الله ول بعد شو داغي فهم داغي علم داغي سمج ناغه دار چې ځان له ځان دې پلار ټول ځامن یو شانت قابلان نه استاد ٹول شاگردان یو ذہن والا نہیں دیکھیں مرتبوں کے فرق ہی تو دائیں گے صحابہ کرام ہم دغه شانتی دی داغی ہم ذہنی اٹھان یو شانتی نہ دی اچا زیاد تیرے چاہ کم کہ دا کس میں تپو اسی نے دا سے دے خلاف نہ جے رہے گندے دے بد اگلو ٹھیک ہے فہم نہ ہو رہا فہم دا اللہ طرف نے یو دین دے مالا اللہ خز ذہن را کر لے دیکھیں دماغ سے کمانے
الله ذهن نه ورګې دا نه صاحب دې دې دین الهي وي دا الله په دین باندې دې وسړي اوچتواله یا کتواله نه راځي دا دا چې مونږ هغه ته بيوقوف وایو څه بل څه زموږ غلطي ده خدا د فهم ډېرې دل یا کمی دل دا الله دین دی الله ورته دا صحابی دے عبداللہ بن حذافہ دغه سړی دے اتپوس کئی چې من ابی زما پلار څوک دے پیغمبر چې دا خبر ہے گئی تا بخیال دواہ نہ بے گئی کدا نہ بے گئی دواہ نہ بے گئی پدے خو اللہ خب ہوئے دے چرا فلان کے زی راضی خو پلان کی کرو خوش زوئے دے چا دے پدے خبر سکنا پوئی گئی خبر سکنا پوئی گئی ایا سلام د خرایانو سره د خمینو او ورو د بیا خیال لګو غا د شاګرد ته پوسو کې چې استاد یې راځه ګر پر ورونه چې استا خپل وینه د ناغې ته نه ګوري او چې کوم د خرایې د ناغې ته ګوري هغه بیا او دا خور دی مې خو دا خور دی یقیني ته ور غنا اذراره مبارک نشم به اذراره مې کنه صحیح جواب ہے حرامیانہ جواب ہے نہیں کنزل کو دوڑ دے اکڑا خورئی تے ہم کنزل اکڑا خورئی خورئی ہمیں خورئی دے داغم پلار نہیں باریم جدا خپل پلار دے گنا تفور نمی دے دا آڑی را گند جملہ دا دے دوڑ دے کنزل اکڑا ظالم بلکہ الزام ہے لگو دلہ 160 ڈنڈے سزا ہو تو ہم تے لگو لے پدواڑو ہتھیار تے رنڈے پکار دی رسول اللہ بدا خبر ہے چونکہ تو زان نہ کی تو وحی نہ دے وہ چلا وحی نہ ہوگی تو تھوڑی پلار جدا دے اور دے بل چاہتا پلار ہوئی دے وہ شرمی کہ بنے شرمی دے جو کوٹ دے لڑ میں مور خدا تو گوش مالی کرے دا کہ ظالم کہ داستا پلار حقیقتا بل سوکوے اور رسول اللہ نے نا غنوم آغستے تا بدما بنیاد جستے پشن مور یعنی زبا یہ دخل کو بمینس کے رسوا کرے اخیر تا دے سوال چاہی اجازت پر کرو تا اختا دی نو پکار رہا رسا دگی دا من ابی قال ابو کا حذافہ حدیث تا اپلار حذافہ دے فقام آخر نبل پاسد دارے سعد بن سالم رضی اللہ عنہ نام صحابی دے شیبہ بن ربیع مولا دے ازاد کرے شیخ غلام ابن عبد البر تمہید کے حضرت تذکرہ کرے دا لیکن استیاب کے نصاب و فیرس کے دا نہیں لگے تیاد اسا دنستا وہ ہوا صحابیان بلا مریا دے بغیر دا شک شبے نصابی دے لیکن استیاب کے دا ذکر اگر نہیں لگے استیاب دے خی کتاب دے باپ کے کیا نصاب و تقریباً استقصا کرے دا وہ بیا پکیم دا سی کس مغل تیشتر ہے کہ ابن عبد البر خبال تمہید کے دا صحابیت ذکر کرے دے بل پاسے ناغ تپو سکو بل سڑے دا کرے سعد بن سالم فقال من ابی یا رسول اللہ فقال ابو کا سالم ناغ او فرمایا رستا اپنا سوک دے سالم کم سالم چاہ دا شیبہ مولا ہو فلما رآ عمرو ما فی وجہی صاحب دی اگی تپو سن گئی عمر جی کم دے نا وہی مزاج شنا سے رسول مزاج شنا سے رسول صاحبوں کی رائے ہوتے بس حضرت محدث ہوئی کہ زما پر ایک قوم کے سوک محدث ہوئے کیا گئے تھا من جانب اللہ الہام کے دے نما بویل چاہ سوک دے عمر انہیں عمر داسرے چاہ تھا من جانب اللہ الہام کے پدے وج آگا ڈیر زوئین ہو کے ڈیر عجیب عجیب کار میں تھی مرض الوفات کی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کل قلم و دوا تو اختل اوے فرمائل چرا اڑیتا شیو لکم چرا گئے نرست و گمراہ کے گئے نا سید نام اور فرمائل چ حسبنا کتاب اللہ امر کرو تہویل دبانے دمرگ سختے دی روافظ و دین ادا جو لکڑا چ عمر رضی اللہ عنہ دا علی رضی اللہ عنہ دا خلافت
حکم لی عمر را منی کو نور تو آیا دادا خلافت حکم من جانب اللہ وہ کنا پیغمبر اجتہاد کدا دا اللہ وحیوان عمر سوک دے چاگا منکون کرے دا پیغمبر دا اللہ دا وحی دا نفاظ لازم اشوا کہ تب ویدا سے اجتہادی امر اجتہادی امر بم داسی وی چداغے نیخ پنیخ و دین سر سے تعلق نہیں بلکہ اجتہادی تعلق دے. اور چونکہ عمر رضی اللہ عنہ پدے پویلے چھ قرآن مجید موجود دے پدے ویدے دے وقت کے پیغمبر لسو تکلیف نہ ہو کبیام خلق وی چنان وای دین رستو نبی اسلام دریر وزی جوندے ہو آیا رسول اللہ دا عمر نے تمہارے غریب ان کے ہو چھ دریر وزی پسم اگا غسیز نفاظ و نکلش دے مطلب دائے چھ نعوذ باللہ رسول اللہ دا عمر پر مقابلے کے بزل اگر ہو گئی سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سکال تاسویلی چھ دیر زوینوں کے داغا درائے تائید قرآن مجید تو مہات المومنین بارے کے اگر فرمائل چی دیر پرنا کے باہر نو جی قرآن پہ بابندی لوگ مہات المومنین بارے کے اگر دا فرمائل چی دیر برقا چی سشے دے چی چی پی جندش اگر تائید قرآن گنٹ سننا دا سشتا دویش دیریش مسائل دا سری تقریبا چی داغے تائید قرآن نا تو وحی نصابت دا عمر دا مزاج شناس رسول دا حدیث دا کم جی منگا ہوئے تینا روافظ دا استدلال گئے ہم دین حدیث سے استدلال گئے اگی دا استدلال کی چا عمر فرمائل چا منگتا دا پیغمبر دا حدیث حاجت نشتا حسبنا کتاب اللہ اللہ کتاب کافی دے احادیث نبویہ غیر ضروری دا یو یو فاخر توب دے بدل فاخر توب دے ادوار غلط ہوئے پدے بان اغویا کتاب لکھے دے شاہکار رسالت پنم بابیس کتاب چھو گو رہے اے پدے موضوع لکھے دے تو اوے گئے عمر بن خطاب کمالات پگی گئی کمالات نہیں دین استدلال گئی غلط کہ عمر پنیز باندے احادیث نبویہ حجت نہیں نہیں بیشمیر سزو نمون کھولی بیشمیر سزو صحابی کو لکھل پہ عمر بخول لکھل فلما را عمر ما فی وجهه قال یا رسول اللہ انا نتوب الى اللہ عز و جل اے اللہ پیغمبر مونگا اللہ دا توبہ و باس یعنی غلطے وانے پوشو تو سا غلطی شو دا مونگنا غلطی دارا چی مونگا پیغمبر لہ عذیت ور نازیت ور کہ اولو بائن پیغمبر اگر اللہ دا غضب سڑے مستحق کی گی پدے وجہ مونگ پناہی وارو بس